او دا چې د پاکستان له اړخه په ځینو مسایلو کې ځینې شکایات دي په دغې اړه باندې، دا زه فکر کوم تر ډېره حده پورې د پاکستان داخلي مسایل دي چې دغې امنیتي مشکلات دي. تاسو خبر یاست چې ټي ټي پي مسله او دا د پاکستان کې اوسنۍ نه ده، دا له ډېره وخت راهیسې ده، 20 کاله راهیسې دغه مسله ده په پاکستان کې. د عملیات چې کېږي تاسو وینئ په هره سیمه، په ډېرو لرلرو سیمو، پرتو سیمو کې عملیات کېږي. د دې معنا دا ده چې د هغوی حضور دلته ده. هغه وخت کې موږ ویل چې دا ښه نه ده چې په زور باندې خلک وایستل شي، بلکې یو هیواد هم هیڅوک هم باید په زور باندې ونه باسي. محترم سردار احمد شکیب صاحب، ډیره زیاته مننه چې موږ ته وخت راکړه. لومړۍ پوښتنه به د ستاسو د حکومت په 3 کاله پوره سوه، او ستاسو دلته د کاري وخت هم اوس 3 کاله پوره کیږي. په دې 3 کلنۍ نه موده کې له اسلام آباد سره مو اړیکې په لومړیو کې ډیرې شوې، وروسته د وخت له تیریدو سره ګیلې شروع شوې، خو بیا وروسته د بیخي او مخ اختارونه پایل سو د پاکستان لخوا ځینو چارواکو وویل. پوښتنه مې له تاسو دا ده چې اوس مو حالت له اسلام آباد سره اړیکې څنګه دي؟ د پاکستان او افغانستان ترمنځ څرګم چې دوه ګاونډي هیوادونه دي، اړیکې او د خلکو د ملتونو ګډ فرهنګ، ګډ عنعنات، ګډ مذهب، ګډ مشترکات ډېر زیات دي، او همیشه ملتونه ډېر نږدې اوسېدلي دي، او زه امید کوم چې همیشه دپاره هم دغسې نږدې پاتې شي. فلحال د پاکستان له طرفه چې کوم شکایات دي په ځینو مسایلو کې، د افغانستان اسلامي امارت دریز اوس هم همدا ده چې موږ له ټولو ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړو، ښې اړیکې مو پاللې دي په 3 کاله کې، او په ډېرو ځایونو کې پرمختګونه لرو. له هیڅ هیواد ته مو زیان نه دی رسولی، او په تجارت او په نورو مسایلو کې تاسو وینئ له ټولو هیوادونو سره مو تعلقات ښه دي. له پاکستان سره هم له اولې ورځې هم زموږ دا دریز ده چې هم به مو تعلقات ښه وي، هم به مو راشه درشه خلکو سره ښه وي، هم به مو د ولسونو ترمنځ هیڅ ډول پرېکون نه وي، او نږدې به اوسېږو. او دا چې د پاکستان له اړخه په ځینو مسایلو کې ځینې شکایات دي په دغې اړه باندې، دا زه فکر کوم تر ډېره حده پورې د پاکستان داخلي مسایل دي چې دغې امنیتي مشکلات دي، او هغه مسله تر افغانستانه پورې چې څومره اړه یې درلود، افغانستان په دې اړه باندې ډېر اقدامات کړي دي او خپل مسؤلیت یې تر ډېره حده ادا کړی دي. تاسو ذکر وکړو د ټي ټي پی یو لوی مشکل یادېږي د کابل او اسلام آباد د اړیکو ترمنځ. اوس فکر کوي همدا یوازینی مشکل دی که نه نور څه هم شته په منځ کې؟ تاسو خبر یاست چې ټي ټي پی مسله او دا د پاکستان کې اوسنۍ نه ده، دا له ډېره وخت راهیسې ده، 20 کاله راهیسې دغه مسله ده، او د دوی ترمنځ مسله اوس دې حالت ته رسېدلې ده چې نامنی جوړ کړی، او په افغانستان کې د اسلامي امارت همیشه دا دریځ اوسېدلی ده چې هیڅ کله نه د چا په خلاف باندې چا خپل خاورې ته استعمالولو اجازه ورکوي، نه د چا ملاتړ کوي، او هیڅ کله به دغسې ونه غواړي. دا چې پاکستان ځینې شکایت لري، ځینې خلک چې په افغانستان کې اوسېږي د مهاجرو په صورت کې چې پخوا د دوی د عملیات په نتیجه کې ځینې وزیرستان یا له قبایلو سیمو څخه کوم مهاجر تللي وو هغلته اوسېږي، او خسته نور وسلوال خلک هلته وجود نه لري. په پاکستان کې د عملیات چې کېږي تاسو وینئ په هره سیمه، په ډېرو لرلرو سیمو، پرتو سیمو کې عملیات کېږي. د دې معنا دا ده چې د هغوی حضور دلته ده. نو کله چې د په افغانستان کې د دوی وایي چې د لغې خوځښه راځي، موږ ته تر اوسه پورې داسې هیڅ شواهد نه دي رسېدلي چې هغوی دا چې څو وارې تاسو احضار کړي وایي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت چې تاسو یا ځینې نور ستاسو د حکومت چارواکي وربللي وو د سفارت،
لکه هغوی ته دغسې کوم شواهد نه و ورکړي چې دغه کسان په دغه دغو سیمو کې بریدونه لر کړي وو د افغانستان خاورې کارول سوې وه که نه؟ یو ځل چې زه غوښتل سوی وم ما ته داسې وویل شول چې څو کسان په یو حمله کې د هغوی وژل شوي دي، د هغوی جسدونه پیدا شوي دي. بیا له هغوی سره اسناد شته، داسې اسناد چې کاغذي تذکیرې ورسره دي. له دې څخه معلومېږي چې هغه افغانان دي. نو دغسې شواهد قابل اعتبار ډېر نه بلل کېږي. نور داسې شواهد مستند موږ ته نه دي رسېدلي. یو وخت کې داسې خبرونه ځینو پاکستاني رسنیو ورکړو چې کوم وسلوال چې وژل شوي دي وایي هغه افغانان وو او آن مړي وایي سفارت ته وسپارل چارواکو ته، دغسې څه وو که نه؟ زه فکر کوم چې ما مخکې یادونه وکړه چې کله چې یو ځل زه وزارت خارجه ته غوښتل سوی وم چې په ژوب کې واقع سوی و، په هغې کې درې څلور افغان کسان وژل شوي وو، د هغې جسدونه په هغې کې درې وایي افغانان دي چې له هغې سره کاغذي تذکرې وي. نور دغه داسې څه ثبوت نه وو. کاغذي تذکرې هغه شی دی چې قابل اعتبار نه بلل کېږي، هر څه جوړېږي او د هغوی جسدونه نه موږ ته سپارل شوي دي نه موږ لیدلي دي او دغه رقم ثبوت دی. بل دا ده چې د افغانستان په دې اړه باندې چې د افغانستان وګړي په دې کې شامل وي، یو خو دا ده که څوک په انفرادي لحاظ باندې هر ځای یو تخریب کوي دا خو د هغوی شخصي عمل بلل کېږي، او بل دا ده د امارت د امیرالمؤمنین حکم دا ده چې هغوی ټولو افغانانو ته، مجاهدینو ته، ځوانانو ته، ټولو ته دا حکم کړی ده چې هېڅ کله د افغانستان له خاورې نه به تاسې بل ځای ته ځئ، نه به تاسې د چا په عمرو کې مداخله کوئ، او که څوک دا کار کوي او د افغانستان وګړی یي او بیا ځي بل ځای یا جګړې کوي یا بل چا سره شریکي یا داسې عواملو کې لاس ولري، هغه نیول کېږي، هغه ته سزا ورکول کېږي. اوس هم کله نیول شوي دي، هېڅکله افغان په دې کې ښکېل نه دی، په حیث د دې چې هغه د افغان حکومت یا عمارت یا د ولس ته دې ملاتړ وکړي. دا یو شخصي دی چې پر دې عمل کېدی شي ځای پېښ شوي. ستاسو حکومت په لومړیو کې د ټي ټي پي او د پاکستان حکومت ترمنځ د خبرو اترو یا د مذاکراتو کوربتوب وکړ. هغه مذاکرات څه موده روان وو خو بیا بېرته ناکامه شو. اوس تازه داسې څه د مذاکراتو هڅې شوي دي، له تاسو سره د پاکستان لخوا کوم تماس نیول شوی دی که نه؟ هیڅ نشته. دا یو ښه اقدام و، زه هغه ته په ښه نظر ګورم. او زموږ حکومت همیشه د یو منځګړي رول لوبول دا یو د خیر کار دی، خیر اقدام دی. هر چا په منځ کې باید دغسې رول ولوبول سي. اوس هم اسلامي امارت دریځ دا ده که چېرته د پاکستان د حکومت له طرفه رسمي غوښتنه کېږي چې د یو منځګړي په حیث رول ولوبوي، اسلامي امارت ته خپل وس مطابق هڅه کوي، کوشش کوي چې دا مسله د یو منځګړي په حیث باندې خپل د خیر رول ولوبوي. مخکې هم دا اقدام سوی و، موږ په همدې خاطر باندې دغه مسؤلیت ادا کړی دی تر ډېره حده. کوشش مو دا و چې مسله د خبرو لارې حل شي او پاکستان له طرفه د دوی ترمنځ چې تر ډېره حده پرې د مذاکرات تر یو ځای ورسېدل، امید و چې کامیاب شوي وای، خو چې د ځینو وجوهاتو له امله دا ناکامه شوه دا پروسه. موږ بیا هم وایو همیشه خپل چا جنګي په جنګ کې د چا ملاتړ نه کوو، په خیر کې د هغوی په هر مرستې ته حاضر یو. تازه خو اوس داسې هڅې نه وي شوې تاسو سره؟ تر اوسه پورې پاکستان د اړخه داسې غوښتنه نه ده شوې. په تیر نظام کې کله چې په افغانستان کې د ناامنۍ پیښه کېده، به مې چاودنه به کېده، نو ګوته به اسلام آباد ته نیول کېده. اوس کیسه پټه ده په پښتونخوا کې او پاکستان کې، چیرې چې هم د ناامنۍ پیښه کېږي لومړی ګوته کابل ته نیول کېږي. ولې؟ دلیل یې ستاسو په فکر څه دی؟ دا چې په تیر نظام کې د هغوی حکومت لخوا یا څه کېدل یا څه خبرې، دا بېله خبره ده. اما د اسلامي امارت دریځ دا ده چې هېڅکله پر چا باندې الزام نه لګوي او د بل چا د الزاماتو دپاره هم اماده نه دي. یعنی هغه څه چې حقایق وي، د حقایقو په رڼا کې موږ مخته ولاړ شو، نو هم اړیکې کېږي، هم مشکلات حل کېږي. په میډیا کې یا په سیاسي سټیجونو باندې یو الزام لګول او اعتراض کول، زه ګمان نه کوم چې مسئلې حل کوي، بلکې نورې هم پیچیده کوي. دغه په تیر جولای میاشت کې د ملګرو ملتونو یو راپور راغلی وو، هغه کې دا ادعا شوې وه چې په افغانستان کې د ټي ټي پي له 6000 تر 6500 پورې وسلوال دي. ستاسو معلومات څه دي؟ کېدلی شي تر دې وروسته بیا له پاکستاني چارواکو له تاسو سره ملاقاتونه شوي یا بیا همدا ذکر درته کړی؟ تاسو ته معلومه ده چې د ملګرو ملتونو په هر روبه کې، هر درې میاشتو کې یو راپور راځي د افغانستان په رابطه باندې، چې هغه متاسفانه اکثره وخت سیاسي اختلافاتو تر سیوري لاندې وي.
هغه همیشه په ډیرو مسایلو کې راپورونه وکړي دي چې هغه احصایې اکثره غلطې وي. ما مخکې عرض وکړ که چېرته په افغانستان کې دغه وزیرستاني یا قبایلي خلک چې هلته تللي دي مهاجر شوي دي د جنګونو له لاسه هلته تللي دي هغه اوس پراته دي، که دغه څوک حسابي خو دا خبره پر ځای ده او که نور د وسلوالو ډله خبره یې حقیقت نه لري. دوی داسې ډېر کوشش کړی دی، القاعده هم ثابتوي، داعش هم ثابتوي، نور خلک هم ثابتوي، خو ډېر داسې هغه سورسز یې ډېر کمزوري وي، منابع صحیح نه وي، نو اکثره د سیاسي نګاه څخه ورته کتل کېږي د اختلافاتو له امله. د پاکستان په تیر موقت حکومت کې لومړی ځل داسې یو ګام واخیستل سو چې ویل یې په میلیونونو ناقانونه افغان کډوال وباسو او د هغوی د شړلو لړۍ یې پیل کړه. هغه وخت ځینو ویل چې دا اسلام آباد له همدې لارې غواړي چې ستاسو په حکومت باندې فشار راولي. هغه موقت حکومت چې تیر سو بیا هغه د کډوالو د شړلو لړۍ هم اوس هغسې نه ده لکه چې په هغه حکومت کې وه. ستاسو په فکر اصل کیسه څه وه؟ آیا همدا په تاسو باندې فشار راوستل و که نه تر شا یې علت بل څه و؟ ګوري، د اسلامي امارت همیشه موقف دا پاته شوی ده او مجبور کې د ټول افغان ملت د ټول افغانانو چې ډېر ښه ژوند ولرو، له ګاونډیانو سره ولرو، او ټولې مسائل یې که هغه د مهاجرونو مسله یې، که د تجارت مسله یې، که د خلکو د تګ راتګ مسله یې، دا ټولې له سیاسي اختلافاتو سره ونه تړو. هغه وخت کې موږ دا ویلو چې د مهاجرونو یو مسله چې هغه یو بین المللي حقوقي مسله ده او بشري مسله ده، او مهاجرین په پاکستان کې پاتې شوي دي، 40 کاله اوسېدلي دي، او چې څوک په خپله خوښه باندې دا یو بین المللي انساني بشري حق ده، په خپله خوښه باندې خپل هېواد ته تللی شي هر حالت کې او دلته اوسېدلی شي. هغه وخت کې موږ ویل چې دا ښه نه ده چې په زور باندې خلک وایستل شي، بلکې یو هېواد هم هېڅوک هم باید په زور باندې ونه باسي. هغه وخت کې ښه نتایج نه وو، د خلکو ترمنځ یې کرکې او نفرتونه خفګانې رامنځته کوي. په هر صورت باندې د افغانستان اسلامي امارت موقف دا و چې که مهاجر وروڼه دي راځي خپل هېواد ته، اوس هم دا موقف ده، پخوا هم دا و چې خدمت یې کوو، دا زموږ د دوی خپل کور ده، خپل وطن یې ده. اما د پاکستان د هغه وخت حکومت چې کوم موقف و او په زور باندې د خلکو ایستل ښه اقدام نه سو ګڼلی، ښه اقدام نه و، نتیجه یې هم ښه نه وه. له هغه وروسته بیا د سلسله ورو شوې ده، په راتلونکي حکومت کې هم په روسي حکومت کې ډېر د اقدام نه ده سوی. البته موږ امید داده چې اوس هم چې څه مهاجر پاتې دي د هغوی سره که هم نور هم ښه سلوک وشي او دغه د دواړو هېوادونو په اړیکو په ښه کولو کې ښه رول لوبوي. مهاجر چې دي دلته پاکستان کې ښه ژوند کړی ده، ښه د افتخار ژوند یې کړی ده، اقتصاد کې ښه رول لوبولی ده، په هیڅ ډول جرایم او مسایلو کې شریک نه دي. دغه باید د سیاسي مسایلو ښکار نه شي. وروستۍ پوښتنه مې هغه دا چې په چمن کې یو ځل بیا پرلت پیل شو، ستاسو د حکومت دریځ څه دی په دې پرلت باندې یا دغه د چمن د خلکو پر ستونزو باندې؟ آیا دا د پاکستان کورنۍ ستونزه بولئ که نه ستاسو خلک هم د افغانستان وګړي هم له دې مسئلې څخه متاثره شوي دي؟ پر ځای د دې چې موږ د دې پاکستان یا د بل ګاونډي په امور او د داخلي مسایلو ته احترام لرو، د دغه باوجود موږ په هغه وخت کې هم دا دریځ څرګند کړی ده. د افغانستان اسلامي امارت اوس هم دا غواړي چې په ټوله د ډیورنډ کرښه باندې چې پورې غاړې دې غاړې ته ټول افغانان خلک پراته دي اوسېږي، دوی باید څنګه د پخوا په شان و همدغسې آزاد پرېښودل شي، د دوی په مسایلو کې مداخله ونه شي، دا ستونزې ایجادوي. او که دې آزاد پرېښودل شي، د دوی کاروبار آزاد پرېښودل شي، دوی ته تکلیف ونه رسېږي، دا د دواړو ملکونو په ګټه ده، دا د دوی بشري حق هم ده. دا چې اوس دوی پرلتونه یا په کومو مسایلو باندې دي، خو د پاکستان داخلي مسله ده. اما موږ خواهش داده زموږ د حکومت دریځ داده چې که چېرته په دې کې سهولت رامنځته شي، خلک آزاد پرېښودل شي د پخوا په شان باندې، هماغه شکل باندې، دا به ډېر د دواړو هېوادونو په ګټه وي، په خیر به وي، او له مشکلات به مخنیوی سوی وي.